چین وایي د طالبانو حکومت د بشپړ ډیپلوماتیک مشروعیت ترلاسه کولو دپاره اصلاحاتو ته اړتیا لري. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. چین وایي په افغانستان کې د طالبانو حکومت د بشپړ ډیپلوماتیک مشروعیت د ترلاسه کولو دپاره د سیاسي اصلاحاتو راوستلو، امنیت تامینولو او له خپلو ګاونډیانو سره د اړیکو ښه کولو ته اړتیا لري. بیجنګ په رسمي توګه د اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه پیژني، که څه هم دواړه هیوادونه د یو بل د سفیرانو کوربتوب کوي او د ډیپلوماتیکي اړیکې ساتلي دي. د چین د بهرنیو چارو د وزارت وایان وانګ وان بین د سه شنبې په ورځ د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا چین به اوس د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني، وویل چین تل په دې باور دی چې افغانستان باید له نړیوالې ټولنې څخه جلا نه کړل شي. هغه وویل موږ هیله لرو چې افغانستان به د نړیوالې ټولنې هیلو ته ځواب ووایي، یو پرانیستی او ټول شموله سیاسي جوړښت رامنځته کړي او منځلاري او باثباته کورني او بهرني سیاستونه پلي کړي. وانګ دا هم وویل چې چین له کابل څخه غوښتي چې د ټولو ډولونو توریستي ډلو سره په کلکه مبارزه وکړي، د نړۍ له ټولو هیوادونو په ځانګړې توګه د ګاونډیو هیوادونو سره په همغږۍ کې ژوند وکړي او ژر تر ژره د نړیوالې ټولنې سره یو ځای شي. هغه زیاته کړه لکه څنګه چې د ټولو خواوو اندېښنو قوي غبرګونونه ترلاسه کړي، په طبیعي توګه به د افغان حکومت د ډیپلوماتیکې پیژندنې غوښتنه تعقیب شي. د اسلامي امارت حکومت د 2021 کال په اګست کې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو په بیړني ډول له وتلو وروسته د واک ترلاسه کولو راهیسې د هیڅ کوم هیواد لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو د دې سره سره کابل او بیجنګ په خپلو کې تعامل ساتلی دی. اسلامي امارت ژمنه کړې چې هیچا ته به اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو په خلاف وکاروي، او په بدل کې چین د بیا رغونې لپاره د اقتصادي ملاتړ او پانګونې وړاندیز کړی دی. د چین د بهرنیو چارو وزارت روان کال د افغانستان په اړه په یو اعلامیه کې ویلي چې افغانستان د خلکو خپلواکو انتخابونو، مذهبي عقیدو او ملي دودونو ته درناوی لري.